نواحي اصدق خلي چکر دے حق در سرنو دا دون خون کسا دی نو دی رکھلی دا گاوانڈی حق دی نو والے ردے حق در سرنو تد نند زمانی شیخ عبد القادر جیلانی اگر کسا موسنا کی او چی دس چل کی پرخیز کے دس شینا دا حرامونا چی دا حرامونا دی پریز اوکو او نن بلکل حس باق نشتا دا سرا دا حلال او دا حرام تمیز نشتا چاکی بس چی دا چا سون را وست دی دا پل وست مناسب اغا دا پل پا مرائی باندی غلشوی دی او د بل با وینا باندې خرطم و فخ کړی دی د خپل وس مناسب یو سړی که ښه سړی ا بابا مونږ ښه سړی چې د هغه زیات وس کې څومره چې ګوره یو زمیندار عجز سړی د هغه نور څه وس نی نو د هغه دغه وسې چې رمبې د ګاونډي کاکا پولې ته ارام کړی نن ته په پولې نشته خیر زمونږ ځای کې دوه پټو مس کې څه شي بولای د مشران وخت کې هغه پولې دومره وي چې د دوو غویانو ګاډي به ور باندې تا د مشران وخت کې پولې څومره وه د دوو ځمو په منځ کې چې دا ټکټرې خو نه وې هغه وخت کې خو کولبه به وه دوه غویان به مرای به وته اسړ به وته چلې یا به دوو غویانو باندې یو ګاډي به ورپسې تړلی نو دومره پولې به د دوو پټو مس کو چې هغه به ور باندې پلې شو او نه راشه نن د دوه پټو منځ کې پوله وګوره اخر بیا پوله شوه دومره شوه چې سړی به ور باندې پلې شو او اوس پولیسرات دی څه شی دی پولیسرات دی مخکې به ملا صاحب مسله کوله پولیسرات د وېښتنه باریک دی خلکو ویل چې د وېښتنه باریک دی په دې پسي څنګه زوار اوس که څوک پولیسرات کتل غواړي راشه د دوو زمیندارو مسکې د دوو ځمکو مسکې کومه پوله چې ده په دې باندې که د یو سر نه بل سره پورې سیخ لاړې او یو خوا بل خوا ته پرې نه وتې ته په پولیسرات ته پورې وکړې نو د زمیندار کاکا هم کښ کوم راوستی یو یو خوا نه پوله ګرې وه بلې بل خوا نه او وروسته ځمکه کې دومره شاړی د پټي مسکې نه شاړي او بس پولیس نه لګیا ولې د ده دکه وس دی نور وس شته نه هغه د خپل وس مناسب او که د چا کور د لارې په خوا کې نو د هغه کار پس دیوال پرېوتی او چې بیا نوی دیوال کوي نو بیا یو